السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. په دې اوسنۍ ویډیو کې به زه ستاسو سره د یونیورسټي اف انیمل ساینسز کې چې کوم اډمیشنز دي د هغې په حوالې سره انفارمیشن درکوم. دا زموږ سره دا ویب سایټ چې کوم اوپن دی یونیورسټي اف انیمل ساینسز والا دا سوات یونیورسټي ده. ها دا ډیپلوما ویټرنري ساینسز ډي وي ایم 3 ساله چې کومه مطلب ډیپلوما ده نو هغې eligibility criteria دا دی چې included biology with 45% marks دا غواړي. صحیح ده؟ ها داسې که تاسو دلته راشئ د دې په دې سکرین باندې دا دویم ایډورټایزمنټ هم دی. په دې کې د بي ایس چې کوم پروګرامز دي فیکلټي اف ویټرنري ساینسز ډیپلوما ان ویټرنري ساینسز ډي وي ایس دا ډیپلوما ده او دې سره چې فیکلټي اف ساینسز کوم دغه دی د ډي پي ټي 5 ساله پروګرام دی پکې هم شته دی او بي ایس میډیکل لیب ټیکنالوجي ایم ایل ټي بي ایس بایو کیمستري او دغه شانتې چې بي ایس کیمستري بي ایس کمپیوټر ساینس او دې کې ارټیفیشل انټیلیجنس اے آی دا هم شته دی. ټیک شو جي بي ایس ریډیالوجي ډینټل ټیکنالوجي او ورسره چې دی نو بي ایس مایکروبیولوجي او بیا بي ایس زوالوجي. ها بیا په فیکلټي اف آرټس اینڈ سوشل ساینس کې د دوی سره بي ایس انګلیش دی او سایکالوجي ده سوشیالوجي ده او بي ایس سپورټ ساینس اینڈ فزیکل ایجوکیشن دی بي بي اے ده بي ایس هیلث کیئر مینجمنٹ دی. ٹھیک شو دې اپلائی اخرنی تاریخ 30 ستمبر 2025 دی. اپلائی طریقه کار چې دی نو د هغې لپاره به تاسو د دې ویب سایټ ته دوباره راشئ او دا اپلائی ناو چې کوم بټن ده دا به تاسو کلیک کړئ. ها په دې کې به تاسو ته دا مینیو داسې اوپن شي نو کوم چې ډیپلوما ان ویټرنري ساینس ډي وي ایس 3 ساله چې کومه ډیپلوما ده د هغې لپاره یا د ډي وي ایم 5 ساله لپاره چې دی نو دا یو لینک دی په دې باندې به تاسو اپلائی کوئ او که چېرې تاسو د اف ایس سی په لیول باندې دې ته اپلائی کوئ مطلب دواړو ته کولی شئ. صحیح ده نو د بي ایس لپاره چې دی نو بیا دا یو لینک دی تاسو په دې باندې راځئ. صحیح ده په اولني سټیپ باندې به تاسو دلته کې خپل اکاونټ چې دی هغه ساین اپ کړئ کوم چې د بي ایس لپاره دی که نه. ها رجسټر اکاونټ به ووایي نو تاسو به خپل ایمیل او پاسورډ او کنفرم پاسورډ دا به تاسو دلته فل کوئ. صحیح ده زه داسې سمپل ډیمو تاسو ته ښیم چې به څنګه طریقه به تاسو خپل اپلیکیشن دا دی کې چې دی نو دو هغه سټرانګ پاسورډ غواړي که نه نو تاسو د خپل حساب دلته به یو سټرانګ پاسورډ ورکوئ یو کیپیټل ورډ سمال ورډ بیا پکې 1 2 3 او @ داسې په دې ترتیب باندې به 8 انچ تاسو برابر کړئ. صحیح ده دا زموږ اکاونټ په دې باندې کریټ شو او دا به تاسو ته داسې په لومړني پیج کې چې نو پرسنل انفارمیشن ستاسو غواړي. صحیح ده ها نو زه ورته دا زر فل کوم لکه ستاسو نوم څه دی او ستاسو د موبایل نمبر ستاسو کارډ نمبر ستاسو ایمیل اډرس او تاریخ پیدایش او جینډر میل اینډ فیمیل دی کیټګري کې به یو سلیکټ کړئ ریلیجن نه به راولئ او والد صاحب نوم والد صاحب شناختي کارډ والد صاحب د موبایل نمبر ستاسو والد صاحب کار څه کوي او په دې کې ګارډین ډیټیل مطلب کفالت چې تاسو څوک یې لکه والد صاحب ورور د چا نمبر تاسو دلته د هغو نوم ورکوئ بیا د هغو نمبر دغه ډیټیل به د هغو هغه ورکوئ. صحیح ده او بیا ستاسو پرمننټ اډرس کرنټ اډرس کومه سیټي چې ستاسو د هغې مطابق ستاسو چې کومه صوبه ده هغه او بیا یو ملک دا په پرسنل انفارمیشن کې ستاسو نه غواړي. ها بیا دا دی کې ستاسو نه اکیډمیک انفارمیشن غواړي نو په دې کې به تاسو لول په سر د اف ایس سی ټوټل مارکس ورکړي بیا به 10 مارکس بیا د کوم بورډ نه چې تاسو کله یې را پاسینګ بیا دغه شانتې د میټرک ډیټیل دی. صحیح ده لکه ټوټل مارکس 10 مارکس او کوم بورډ نه وکړلی دی او یا را پاسینګ په دې ترتیب باندې به تاسو دا سټیپ هم کمپلیټ کړئ. صحیح ده دا سټیپ نیکسټ کړئ. صحیح ده دلته کې بیا تاسو چې کوم پروګرام سلیکټ کوئ هغه به تاسو ځان نه خپل سلیکټ کړئ سیکنډ پروګرام سلیکټ کوئ یا تھرډ کوټا ستاسو کومه که نه نو که دې کې تاسو کوټا سپیشل کوټا نه نو تاسو به دا پرېږدئ اوپن آر سیلف په دې باندې به تاسو خپل پروګرام نیکسټ بوځئ. صحیح ده دا دی کې بیا ستاسو د پاسپورټ سایز تصویر غواړي د اف ایس سی ډي ایم سي د میټرک ډي ایم سي او دا به هم نیکسټ کړئ.
ښه، دا چې کوم ډاکومنټس غواړي نو ځکه مخکې ته نه ځي، خو چې تاسو کله دا ډاکومنټس فل اپ کوئ، مطلب اپلوډ کوئ، اینه بعد نیکسټ کې دا به تاسو ته بیا د فینش ته سبمیټ ته لاست آپشن نه کې کله چې تاسو هغه سبمیټ کوئ نو په هغې کې د بینک یو چالان وي او ستاسو اپلیکیشن فارم بینک اپ خیبر په ذریعه باندې تاسو هغه چالان فل کولی شئ. نو امید لرم ستاسو به ویډیو خوښه شوي. که تاسو زموږ په چینل باندې نوي یئ نو زموږ چینل د ځان سره سبسکرایب کړئ او ورسره د بیل آیکن هم پریس کړئ چې زموږ هر نوې ویډیو تاسو ته په وخت باندې ملوي.